په افغانستان کې د پاکستانی طالبانو یا ټی ټی پی د حضور په تړه او د پاکستان حکومت د ادعاو په دوام اسلامي امارت وایي اسلام آباد د بریدونو د مخنیوي وس نه لري او له همدې امله پر سرپرست حکومت بې بنسټه تورونه پورې کوي. آنها چون ناکام میشن در بعضی از اقدامات نمیتونن جلوگیری بکنن عملات را در داخل پاکستان باز از این خاطر که ملامت با مردم خود نباشن یا مردم خود را نوه از اون موضوع گذشتانده باشن اتهام به افغانستان راجع میکنن. تیر ورځ د پاکستان د لنډمهالې حکومت لومړي وزیر انوارالحق کاکړ یو ځل بیا ادعا وکړه چې پاکستاني طالبان یا ټي ټي پي په افغانستان کې ځای پر ځای شوي دي. دا د افغانستان په حکومت پورې اړه لري چې غواړي هغوی تسلیم کړي او یا یې په تړاو یو کار وکړي او یا په بې احساسه توګه کښېني او دوی د پاکستان پر خلکو او پولیسو بریدونه وکړي. موږ یې ځواب خامخا وایو. د سیسي چارو یو شمېر شنونکي پر دې باور دي چې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د اړیکو د ښه والي لپاره باید پاکستان له دا ډول ادعاو لاس واخلي. بهتر است که پاکستان موضوع تی تی پی را در داخل خود پاکستان ببینه. این مشکل پاکستان است. شما عملات آخر تی جی بی را میبینید که در بالای پنجاب صورت میگیره، بالای اکادمی نظامی. این مسئله مشکلشان در افغانستان نیست، مشکلش که در داخل خاک پاکستان است. آنها باید بداند که تأمین امنیت مردم و کشورشان وظیفه امارت اسلامی افغانستان نبوده، بلکه حکومت پاکستان باید با استراتژی مزرانه و استخباراتی خویش در مقابل مردم افغانستان و حکومت فعلی تغییر بدهد. تر دې مخکې د پاکستان د لنډمهالې حکومت د بهرنیو چارو وزارت ویاندي ممتاز زهرا بلوچ هم ادعا کړې وه چې هېواد یې په افغانستان کې د ټي ټي پي د پټنځایونو په تړاو اسلامي امارت ته شواهد ورکړي دي، خو دغه موضوع تل د سرپرست حکومت له لوري رد شوې ده.